السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم نن زموږ ټاپک دی جنرال اناټمی اف ډایجسټیو ټریکټ د ټول ناول خو اناټمی څه ته ویلی شي اناټمی ویلی شي سټرکچر ته د دې نه موږ ته معلومه شوه چې نن زموږ ټاپک دی د ډایجسټیو ټریکټ په سټرکچر باندې زموږ ټاپک دی نن صحیح شو Most of the digestive system consists of 4 layers in order from inner to outer surface. ګوره ټوټل زیادتر زموږ سره gastrointestinal tract چې کوم دی دا جوړ دی د 4 layers نه صحیح شو د inner side نه outer side پورې زموږ سره دا 4 layers دي صحیح شو start د inner side نه واخلو د inner side نه first one layer زموږ سره دی mucosa. Mucosa is the first one layer from inner side to outer side so of the gastrointestinal tract. Mucosa da زموږ سره دا layer دی کوم چې first one layer دی. Mucosa is a mucous membrane lining the lumen. Lumen ویلی شي space ته cavity ته کوم چې زموږ سره په دې gastrointestinal tract دا cavity ده نو دې ته ویلی شي lumen. نو mucosa دا زموږ سره first one layer دی کوم چې lining مطلب د کور کړی دی دا lumen صحیح شو لیومن دی دا خالی سپیس دی فرست ون لیر چې کوم سٹارټ شوی دی نو هغې ته ویلی شي میوکوزا د میوکوزا بیا زموږ سره په خپله د 3 لیرز نه جوړ دی فرست ون په هغې کې زموږ سره دی اپیتیلیم اپیتیلیم دا زموږ سره کمینګ ان ډایرکټ کانټیکټ وذ فوډ دا د فوډ سره په ډایرکټ کانټیکټ کې راځي صحیح شو لکه څنګه په دې لیومن کم دا سپیس چې دی په دې کې به فوډ داسې فلو کوي که نه نو دا فوډ چې په دې کې فلو کوي نو په ډایرکټ کانټیکټ کې فرست ون کم لیر چې زموږ سره راځي د میوکوزا چې کوم فرست ون لیر دی نو هغې ته ویلی شي اپیتیلیم کم چې د فوډ سره په ډایرکټ کانټیکټ کې راځي صحیح شو سیکنډ ون زموږ سره دی لیمینا پروپریا دا جوړ دی د کنیکټیو ټیشو نه او د کنیکټیو ټیشو فنکشنز موږ په نور ویډیوز کې ویلي دي نو په هغې کې زموږ سره د کنیکټیو ټیشو یو فنکشن و ابزارپشن نو دلته موږ ته معلومیږي چې د لیمینا پروپریا به زموږ سره په ابزارپشن کې هیلپ وي The lamina propria is a connective tissue having blood and lymphatic vessel for absorption. ګورئ موږ خبره وکړه د absorption نو په لیمینا پروپریا کې زموږ سره بلډ او lymphatic vessels وي کوم چې زموږ سره absorption کوي صحیح شو کم اهم پارټیکلز چې وي د هغې absorption لیمینا پروپریا کوي صحیح شو تھرډ ون زموږ سره دی muscularis mucusa مسکولیرس که دی ورډ ته موږ وګورو نو مسکولیرس د مسل نه وتلی صحیح شو او د مسل کار خو زموږ سره نارمل موږ ګورو چې کنټریکشن دی نو موږ ته اندازه لګي چې په دې کې به زموږ سره د دې فنکشن به کنټریکشن وي صحیح شو سموث مسل تین لیر مسکولیرس میوکوزا چې د سموث مسل نه جوړ دی صحیح شو او د دې فنکشن دی کنټریکشن دا زموږ سره په کنټریکشن کې هیلپ کوي صحیح شو سیکنډ ون لیر زموږ سره دی سب میوکوزا ګوره دا فرست ون زموږ سره میوکوزا لیر دا بلیک کم لایننګ چې دی د دې پورې دا زموږ سره فرست ون میوکوزا لیر دی صحیح شو په دې کې بیا زموږ سره دا 3 لیرز دي اپیتیلیم لیمینا پروپریا اینڈ مسکولیرس میوکوزا سیکنډ ون لیر بیا زموږ سره د gastrointestinal tract دی submucosa formed by areolar connective tissue that binds mucosa to muscularis externa ګوره د submucosa چې دی نو دی دا میوکوزا او مسکولیرس ایکسټرنا چې کوم دي دا دواړه بایند کړي دي صحیح شو ګوره فرست ون زموږ سره د انر سایډ نه میوکوزا شو سیکنډ ون ورپسې سب میوکوزا شو او تھرډ ون ورپسې مسکولیرس ایکسټرنا شو نو دا میوکوزا او مسکولیرس ایکسټرنا د یو بل سره بایند شوي دي په سب میوکوزا باندې صحیح شو په دې په دواړو په درمیان کې سب میوکوزا لیر دی It has a network of neurons. په دې کې د neurons یو network دی network د neurons خو already په دې total gastrointestinal tract کې زموږ سره present وي ځکه چې په دې کې زموږ سره smooth muscle دی او smooth muscle کار contraction دی او هغه contraction کنټرول کیږي زموږ سره د neurons د electrical impulse په مدد سره صحیح شو نو که neurons فرض که په هغې کې نه وي نو د دې contraction بیا possible نه دی صحیح شو دغه نیټورک چې کوم د نیورونز په دې سب میوکوزا لیر کې پریزنټ دی نو هغې ته ویلی شي سب میوکوزل پلیکسس صحیح شو دغه سب میوکوزل پلیکسس دا د نیورونز یو نیټورک دی چې کوم زموږ سره په دغه کانټریکشن کې هیلپ کوي په دې سب میوکوزا لیر کې زموږ سره ګلینډز پریزنټ وي اینډ لیمفیټک ټیشوز هم په دې کې زموږ سره پریزنټ وي صحیح شو تھرډ ون زموږ سره دی مسکولیرس ایکسټرنا
Muscularis externa زموږ سره third one layer دی ګوره first one mucosa شو second one submucosa شو په دې submucosa نه بره بیا زموږ سره muscularis externa دی muscularis ما تاسو ته بره هم دلته ویل چې د دې د مسل نه دا وتلی دی دا word نو muscularis مطلب دا زموږ سره contraction کې help کوي صحیح شو formed by smooth muscle دا جوړ کړی دی smooth muscle the involuntary contraction of this muscle help in breakdown ګوره د دې مسل کم کنټریکشن چې دی موږ وایو چې په دې کې به نیورون سیستم د نروس سیستم به په دې کې نو په دې کې به زموږ سره کنټریکشن چې کوم دی نو دا به کې خود به خود کې انولونټري مطلب زمون په کنټرول کې به دا نه او دې کې به په خپله باندې دا کم کنټریکشن چې دی دا به کېږي صحیح شو انولونټري کنټریکشن مطلب دغه دی چې خود به خود به په دې کې کنټریکشن کېږي نو د دې دا کم انولونټري کنټریکشن چې دی دا زموږ سره د فوډ په بریک ډاون کې هیلپ کوي د فوډ بریک ډاون به کېږي کنه فوډ مونږه انټری وکړه ماوث ته هغې نه پس د فرسټ ون انجیکشن وشو د دې نه پس به ډایجیشن کېږي نو د فوډ چې کوم ډایجیشن کېږي نو په دې کې زموږ سره د مسکولرس ایکسټرنا ډېر اهم رول دی صحیح شو اینډ پروپلجن اف د فوډ او فوډ لا یو قسم دیکه ورکول مخې طرف ته پیرسټالسیس موومنټ که مونږ وګورو نو په هغې کې دا فوډ مخکې پروپیل کېږي مخکې دیکه کېږي نو دغه پیرسټالسیس موومنټ په دې کې هم زموږ سره د مسکولرس ایکسټرنا چې دی نو د دې اهم رول دی صحیح شو او فوډ along gastrointestinal tract صحیح شو فورث ون زموږ سره دی سیروسا سیروسا دا زموږ سره فورث ون لیئر دی سیروسا مین سیرس ممبرین د آوټر لیئر سیروسا د دې مطلب دی سیرس ممبرین زموږ سره زموږ په باډي کې د ارګنز نه two type of membranes هغې نه تاو شوي فرسټ ون زموږ سره سیرس ممبرین او سیکنډ ون زموږ سره فایبرس ممبرین نو دا زموږ سره سیرس ممبرین دی نو د دې دا سیروسا نیم د دې نه راوتلی دی صحیح شو د اوټر موسٹ لیئر مطلب دا زموږ سره د ټول نه لاست لیئر دی کوم چې د ټول نه فرام انر سایډ زموږ سره د ټول نه لاست ون لیئر دا دی خو که موږ د اوټر سایډ نه وایو د اوټر سایډ نه بیا فرسټ ون لیئر دا دی صحیح شو It is also called the visceral peritoneum. دې ته زموږ سره visceral peritoneum هم ویلی شي ګوره زموږ کوم ابډامین کیویټي چې دا ابډامینل کیویټي په دې کې زموږ سره ټو لیئرز د دې نه غیر چاپېره دي په هغې کې زموږ سره یو ویزرل پیریټونیم دی یو پیرایټل پیریټونیم دی نو ویزرل پیریټونیم هغه دی کوم چې د ارګن سره نږدې وي په ټچ کې وي نو زموږ سره ویزرل پیریټونیم دا دی او کوم چې بیا پیرایټل پیریټونیم نو دا بیا د ټوټل ابډامین نه غیر چاپېره دی صحیح شو نو په دې وجه باندې دې ته ویزرل پیریټونیم هم ویلی شي It begins in the lower 3 to 4 centimeter of the esophagus and ends with sigmoid colon. دا سٹارٹ کیږي د اسوفیګس زموږ سره کم چې د ماوث نه پس سٹارټ کیږي نو د اسوفیګس د 3 to 4 سنټیمیټر نه پس د سیروسا لیئر چې کوم دی دا سٹارټ کیږي ګوره دا نور 3 لیئرز چې کوم میوکوزا سب میوکوزا او مسکولرس ایکسټرنا نو دا سٹارټ شي د ماوث نه د اسوفیګس د سٹارټ نه او دا کم سیروسا لیئر چې دی نو دا د اسوفیګس کم 3 to 4 سنټیمیټر نه پس دا سیروسا لیئر سٹارټ شوی دی او اینډز وذ سیګماید کولون او ختم شوی دی بیا په سیګماید کولون دا زموږ سره د لارج انټسټاین کم لاست ون پارټ چې دی نو هغې ته ویلی شي sigmoid colon نو د هغه ځای پورې بیا دا سیروسا تللی دی صحیح شو The esophagus, stomach and intestine have a network called enteric nervous system. The esophagus, stomach and intestines چې کوم دي نو په دې کې چې کوم نروس سیستم دی دې ټوټل ته ویلی شي انټریک نروس سیستم او کوم چې زموږ سره په سب میوکوزا لیئر کې و نو هغې ته مونږ څه وي هغې ته مونږ ویلی سب میوکوزل پلیکسس صحیح شو دا نیمز به یاد ساتئ which regulate digestive tract motility دا زموږ سره digestive tract چې کوم motility مطلب contraction relaxation وغیره چې دي نو دا زموږ سره regulate کوي secretion and blood flow او د digestive tract چې کوم gastrointestinal tract چې کوم secretions دي او په هغې کې چې کومه د blood flow ده نو د دې regulation چې ده سیروسا ممبرین کوي صحیح شو اوس که موږ ډایګرام کې وګورو دا زموږ سره ډایګرام دی د gastrointestinal tract صحیح شو په دې کې زموږ سره دا کم درمیان والا کم سپیس چې دی دې ته ویلی شي لیومن صحیح شو دا زموږ سره لیومن دی د لیومن نه پس دا فرسټ ون کم لیئر چې زموږ سره سټارټ شوی دی دې ته ویلی شي میوکوزا دا ما تاسو ته راکړی د دې میوکوزا بیا په خپله مونږ ووایو چې 3 لیئرز دي په هغې کې فرسټ ون زموږ سره دی epithelium سیکنډ ون زموږ سره دی لیمینا پروپریا او تھرډ ون زموږ سره دی مسکولرس میوکوزا
بیا د دې لیر نه پس زموږ سره سیکنډ ون لیر چې کوم وي نو هغې ته ویلی شي سب میوکوزا. سب میوکوزا دا زموږ سره د میوکوزا او د مسکولرس ایکسټرنا په درمیان کې وي. صحیح شو. د سب میوکوزا نه پس زموږ سره مسکولرس ایکسټرنا وي او د مسکولرس ایکسټرنا نه پس زموږ سره سیروسا کوم لاست ون لیر چې دی نو هغه پریزنټ وي. سو سټوډنټس دیس از مای لیکچر. که په دې لیکچر کې ستاسو څه قسمه کوېسچن وي نو زما نه په کمنټ سیکشن کې کوېسچن کولی شئ او دا چینل د نور بیسټ ویډیوز لپاره سبسکرایب کړئ.